د نظم عنوان دی دا زما د وطن حال دی. د دینه مخکې یو څو شعرونه دي چې ویریږم کني پویم په هر څه پروردګاره، ویریږم کني پویم په هر څه پروردګاره، حالات را تلاسخه په خپل پروردګاره، ویریږم کني پویم په هر څه پروردګاره، حالات را تلاسخه په خپل پروردګاره. او په دواره په خلکو کې د سوچ خبره نه ده، یوازې وجل کیږي پښتانه پروردګاره. ویریږم کني پویم په هر څه پروردګاره، حالات را تلاسخه په خپل پروردګاره. په دواره په خلکو کې د سوچ خبره نه ده، یوازې وجل کیږي پښتانه پروردګاره. د نظم عنوان دی چې دا غږ بر سره بدرګه کې چې دا زما د وطن حال دی. شاکر صاحب دا زما د وطن حال دی، ژوند په سورنګار ولاړ دی، هر سړی په دار ولاړ دی، اسرافیل استاش پیلې ته منتظر ټول خار ولاړ دی، د وحشت په بلا ماتیو په گزار د جبر کاتیو، ګناګار یو پښتانه یو بوج په واړه کائنات یو، د بل لاس زمونږ ګریوان دی، ټول جهان راته حیران دی، درد مزړه کې ځالې وکړي مړ د دې دور لقمان دی، درد مزړه کې ځالې وکړي مړ د دې دور لقمان دی. د خپل حق غوښتنه نشته، داغ پرشته لمنه نشته، عجیبه لوبه شروع ده د پښتون پوښتنه نشته، عجیبه لوبه شروع ده د پښتون پوښتنه نشته، مسلط په موږ دجال دی. دا زما د وطن حال دی، دا زما د وطن حال دی چې په خپلو وینو رنګ یو په اور سوي یو بدرنګ یو، د دوزخ خوند مسکلی په جنت کې به هم تنګ یو. دا زما د وطن حال دی چې په خپلو وینو رنګ یو په اور سوي یو بدرنګ یو، د دوزخ خوند مسکلی په جنت کې به هم تنګ یو. ژوند زمونږ واکې د بل دی بې منزله مو منزل دی، د ایمان بولی شروع د څوک مرتد دی او څوک غل دی، د ایمان بولی شروع د څوک مرتد دی او څوک غل دی. خپل تاریخ مو بې ابرو کړو، واک اختیار مو د پردو کړو، جهالت زمونږ ګواه دی چې باچا مو په توبو کړو، جهالت زمون گواه دی چې باچا مو په توبو کړو. کوم کمره نه گزار نشو مگر بیا هم بیدار نشو، د مار خپې د لړم سترګې وشوي موږ هوښیار نشو، د مار خپې د لړم سترګې وشوي موږ هوښیار نشو. باد مو وړی د مور شال دی، دا زما د وطن، دا زما د وطن حال دی. یو د لوږې نه مړ کېږي بلې سر لره ګډېږي، عجیبه مسلماني ده په بل درد به خوشحالېږي. دا زما د وطن حال دی، یو د لوږې نه مړ کېږي بلې سر لره ګډېږي، عجیبه مسلماني ده په بل درد به خوشحالېږي. یو وخته په ویر ژړا کې احساس نشته په دنیا کې، داسې ظلم په موږ وشو نه دی شوی کربلا کې. دې لیوانو په ځنګل کې څوک د ځان پوښتنه وکړي، داسې څوک را پیدا نه شو چې دا منه ځان وکړي. سور په وینو هر دیوال دی، دا زما د وطن حال دی، سور په وینو هر دیوال دی، دا زما د وطن حال دی، دا زما د وطن حال دی. عالمان یې راته مړه کړه، مشران یې راته مړه کړه، په سکولونو مدرسو کې ماشومان یې راته مړه کړه، دا زما د وطن حال دی. عالمان یې راته مړه کړه، مشران یې راته مړه کړه. دا زما د وطن حال دی، عالمان یې راته مړه کړه، مشران یې راته مړه کړه، په سکولونو مدرسو کې ماشومان یې راته مړه کړه. پټې سترګې چوپه خولې و تنګ بیخي د ژونداني و راوتلی تېنه نه شو د خامار خوله کې پراته و، چوپه پټې سترګې چوپه خولې و تنګ بیخي له ژونداني و راوتلی تېنه نه شو د خامار خوله کې پراته و. د خپل راتلونکی رانه هیر شو، په لمبو کې مې ژوند تیر شو، خپل راتلونکی رانه هیر شو، په لمبو کې مې ژوند تیر شو. چې سا نه شو اغستلی ظلم دلته دومره ډیر شو، د دې وخت هر یو فرغون ته بل موسی را پیدا نه شو، چې د حق خبره وکړي بل عیسی را پیدا نه شو. دې حالاتو ته دې خیال دی، دا زما د وطن حال دی، دا زما د وطن حال دی. څو پیړۍ وشوي چې ویر دی لاس او خپو کې مې زنځیر دی، ویښېدل زمونږ نشته، چې ویده زمونږ ضمیر دی په شعور او عقل خام یو، د غلام ابن غلام یو چې خپل رور ورنو لګیا یو، مین دومره په اسلام یو. دا کیسه ختمه کړه خدایه، دا لانجه ختمه کړه خدایه، موږ له دې کفس اسات په اسرافیل ته مو وریاد کړه چې بوکې ورکړي قیامت چې پښتون خلاص له دې فساد کړه. التجا نه دی او سوال دی، دا زما د وطن حال دی، دا زما د وطن حال دی. څو پیړۍ وشوي چې ویر دی لاس او خپو کې مې زنځیر دی، ویښېدل زمونږ نشته چې ویده زمونږ ضمیر دی.
په شعور او عقل خام یو د غلام ابن غلام یو چې خپل رور وژنو لګیا یو مین دومره په اسلام یو دا کیسه ختمه کړه خدایه دا لانجه ختمه کړه خدایه د قیامت په انتظار یو دا غیمه ختمه کړه خدایه مونږ له دې کفس اسات کړه اسرافیل ته موریات کړه چې پوکې ورکړي قیامت شي پښتون خلاص له دې فساد کړه التجا نه دی یو سوال دی دا زما د وطن حال دی دا زما د وطن حال دی